اوس می کاوی غسی ارمان خو بس نوائی اوس می کاوی غسی ارمان خو بس نوائی گوری می غسی تصویران خو بس نوائی گوری می غسی تصویران خو بس نوائی اوس می کاوی غسی ارمان خو بس نوائی خودتا پتا دا کن خراب وی ایمان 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 ہو کڑیبا میں پارٹ کی ارمان خو بس نوائی کڑیبا میں پہر ٹکی ارمان خو بس نوائی گوری میں غسی تصویران خو بس نوائی گوری میں غسی تصویران خو بس نوائی اوس میں کاوی غسی ارمان خو بس نوائی چکڑو لمان مرا ورانا بیل یکڑو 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 ہو ہاں دی قسم دا پر پخمان خو بس نوائی آغا دی قسم دا پر پخمان خو بس نوائی گوری میں غسی تصویران خو بس نوائی گوری میں غسی تصویران خو بس نوائی اوس میں کاوی غسی ارمان خو بس نوائی چستا پسر چا ماتا سپکی سپور اکڑی وینم یہ چستا پسر چا ماتا سپکی سپور اکڑی وینم یہ چستا پسر چا ماتا سپکی سپور اکڑی وینم یہ چستا پسر چا ماتا سپکی سپور اکڑی
غواړي مې بیا غسو کسان خو بس نه وایي غواړي مې بیا غسو کسان خو بس نه وایي ګوري مې هغسې تصویران خو بس نه وایي ګوري مې هغسې تصویران خو بس نه وایي اوس مې کاوي هغسې ارمان خو بس نه وایي سره داسې مینه وکړه یادوي به یې ما ورسره داسې مینه وکړه یادوي به یې ما ورسره داسې مینه وکړه یادوي به یې ما ورسره داسې مینه وکړه یادوي به یې د خوش نصیب وزیر جانان خو بس نه وایي د خوش نصیب وزیر جانان خو بس نه وایي ګوري مې هغسې تصویران خو بس نه وایي ګوري مې هغسې تصویران خو بس نه وایي اوس مې کاوي هغسې ارمان